ها د یو سوال کړی دی او دا ډیر اهم سوال دی. وی چې دا مسله نن سبا ډیره چلیږي را چلیږي چې په یو جومات کې چې جمع شوي او بیا څه کسان راننوځي دې جومات کې بله جمع کولی شي او کنه، ځکه چې بعضو حضراتو دې کې ډیره سختي کړې ده چې دویمه جمع جومات کې نه کیږي او هغې دپاره یې سخته فتوا او سخت الفاظ استعمال کړي دي. قرآن او حدیث په رڼا کې د دې مسلې څه حل دی؟ الجواب، اول خو دا مسله یادول پکار دي چې ګوره زمون کار هغه د قرآن او د حدیث سره دی. قرآن او حدیث زمون دین دی چې هغې کې چې دا کار جایز دی مونږ ورته جایز وایو، چې حلال دی مونږ ورته حلال وایو، چې هغو قرآن کې ورته الله حرام ویلي، د رسول الله سلم په ژبه ویلي چې دا کار حرام دی مونږ ورته حرام وایو. و زمونږ دقه کار دی، لا تقدمو بین یدی الله و رسوله، د الله او د الله د رسول نه الله وي مه مخکې کیږئ. او دین هم دقه دی، دین هم خبره د الله او خبره د رسول الله صلی الله علیه وسلم، بل څه شی نشته چې هغې ته مونږ دین وایو. دین دا دی، اوس که د دې وضاحتونه کیږي او د دې خواوشه کې څه تاویږي را تاویږي نو هغې ته مونږ دین په دې وایو، ځکه چې د قرآن او د حدیث په خواوشه کې دي. راځو دې مسئلې ته، د دې مسئلې حل د قرآن او د حدیث په رڼا کې. دویمه جمع کول په جومات کې، او چې دویمه جمع کله مونږ وایو نو مطلب دا دی چې دغه وخت مونځ یو پیر وشو، غټه جمع شوې ده او بیا وروسته کسان راغلو جومات ته راننوتو، دویمه جمع کول غواړي. د دې بعض صورتونه دي، بعضو حالاتو کې دا نه دي کول پکار او په بعضو کې کول پکار دي، یا کول روا دي بلکې مستحب دي. کم ټیم کې د دې نه منع کړی شوی ده یا کم صورت منع دی نو یاد کې یو دا دی او په دې باندې اتفاق دی، دا مسئله اتفاقی دا، اول دا اتفاقی بینو بیلی بیلی لرسو اگه دادا که چرت سکسان اتفاقو کی پا دی خبر باندی چی منگ با همیشه دوی می جمعی لزو نو دا صورت دیت باز علماء مکروح ویلی تر دی باز وطمان ویلی دوی دا ندی روا. لکه خب یوسو کسان دی وطپت دا چی پا دی تیم بانی اقامتو شو مونس کی دوی ڈڑی لگه ولی دوی من با وروس تا زان لبلا جمع کهو، نو دوی ما جمع خود دیده پاره نه اجتا دا ولی جمعی نه پایتش. دویم صورت داده چی کل دا دوی ما جمع کول دری جمعات والو عدد چورشی، بلکه دا غید پاره خ تیم تا کلی چی گوره اولنی جمع پاو باندی اتبا جیده مسخوطن، او دویم جمع چی دی نو هغه به په اتنیمو باندې کیږي، دا خو به قاعده وخي ولا وټاکو. نو اوس خلکو ډډې لګولي دي، څوک وایي اولنۍ جمع له ورشو، څوک وایي دویمې له به ورشو. اتفاقي طور سره د دې نه منع کړی شوې ده، یا بعض علماو فتور کړی ده مکروه دي، نو دې کې خو اشکال نشته، د دوو صورتونو کې اشکال هغه نشته، په دې کې موږ اتفاق کوو. رزو اس دیلا چی جمع اوشوی و جمعات کی، او بیاد سکسان راننو تو جمعات تا بغیر دا اتفاق نا خرابی را فدک ورز نا وقت شیو، چی کل دوی جمعات تا رو رسی دوی که تو جمع شیوی دا، اس دوی دل تا گواری چی جمع او کی بلا نو دا جمع دوی کولی شی او کنا. پا دیکی یو صورت داده چی دا جمعات دا لاری جمعاتی، جمعات دلاری جمعاتی، لکه خلق بی تیری گی را تیری گی چی تاکل شو امامی نی چی سوک ورمخ کی شو چی دا جمع ختم شی نور رایشی چی آخر لکه الارو کچی کرا سلی پا سفر روانی دی جمعاتو نی، نو دیکیم تقریبا اتفاق دا علماء دا چی دیکی دویم جمع کول دا جایز دی، دویم دریم سلورم چی سوکی، مثل که چی دا جمعات دلاری دا یا دا بازار جمعات. مسئله دلتا دا چی کل جمعات دا محلی دیکی دویم جمع کی گیا ہو کنا،
بعض علماء ویلی وینا ولی ویجی دا خلقو کی سستی پیدا کی او خلق بیا ولنی جمیل نرازی او داگی دا پارا سا آثار ذکر کی او سا روایات چاگر یا کمزوری دی او یا واضح ندی دیتی استدلال غلط کی دویم قول داده چی مستحب دی چی دویم جمعوشی مستحب اللہ پہ اجر ور گئی ام دا قول دا دلائل و پرانا کی راجہ دی او دا فتوہ او دا قول دا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ دی او دا قول دا انس بن مالک رضی اللہ عنہ دی او دا فعل او امام احمد بن حنبل امام اسحاق بن راہوے امام عطا امام حسن دا قول دا فتوہ چی دویم جمع دا محلی پا جماعت کی خبرکو دا محلی پا جماعت کی چی کلا منز شوی او کسان راشی دویم جمع کی نو دا کار مستحب دے وی جی دا مذہب کی نیشتی بازوی دا کار سدے مذہب کی نیشتی عجیب دا دا سبحان اللہ کلا چی دا آل سعود سر دا سعودی عرب دا حکومت نو دا او چی کم خاندان دا بچائی چی که کلا چی دوی سر حکومت نو او بیا اللہ دوی لبچائی ورکڑا ہو خصوصا چی کلا ملک عبدالعزیز رحمه اللہ را گئے نو پا آغا وقت کی با پا حرم کی سلور جمعی کی دی دا احناف وزان لزیو شافی مذہب ولزان لو حنبلی مذہب ولزان لو مالکی مذہب ولزان لو کم مولی سب چوئی چی دا مذہب کی نیشتی دن دا تا پوسو کئی دا و دا سلور جمعی چی کی دی دا پا مذہب کیشتی دلتا خود تمنگ تاوی چی دوی ما جمع ما کوا تاسو پیدی خبر ماسر ایک نی تمنگ تا داوی چی دوی ما جمع پا جمعات کی ما کوا پا مسجد حرام کی چی سلور کی دی دا سیو او دلتا خود لا یو جمع شوی دا بلا من کوا التا خود سلور پا یو زیلی گیا دی چی تبا کل حرم تا ننو تی کنا اللہ اکبر یعنی ملک عبدالعزیز اللہ رب العزت تی داگر پا قبر مانی رحمتون رو رئی چی اللہ بولی وزی دی سمرا جر ور کئی اچی را ننو تو کل دا باچائی داگر شو کنا وی دام سقی سے جوڑا کلی را یو رب و یو کعبہ یو قرآن یو پیغمبر او جمی سلور سلور یو امام بی بس یو دا قیسی میسی بدلتا نہیں چی دا حنبلی مذہب والا شافی و مالکی و در رسول اللہ علیہ وسلم پر طریقہ با منز کی گئے یو ٹیم بھئی بس اور دا آگا ورزی نو دا وہ سپوری لارشی سمرہ کلے منز کی گئے دا کہ وہ سمرہ کا سلور جمعی کی دے ناگا چی بتر آنے نو تین اول با دی خبر زی معلوم ہو تا پوس با دی کول لکا وچی دا پولیسان اولا ڈی گئے ناکا وہ سفینو تاو پا درمازے کی تا پوس کو جاگا زمانگ دا گا یارانو زی بگی کم یاو دی حریو بخبل ترب تا تو ناکا بیا تا خطا شو بلزی تا ورلی حنفی اولاڈی حنبلی امام پسی ودرے دی دا موز بستا کیی کنا بکی دا کفر و دا اسلام مسئلہ تا جوڑا کردے دا دا مذہبون منگم منو چی فقی مذہب شتی خوب دی مرتبہ کی نمونو چی دا کفر و دا اسلام مسئلہ دا علماء اجتحاد کردے فقی مسائل بین کردے منگے منو چی کمی مسئلہ سر دلیل نشتی دا عدب و دا احترام سر پریدو بس دا دیدلہ سمنگتوی دا بے مذہب دی دا جیب بے مذہب پیدا شید او دے مذہبی دے پا حرم کی سلور جمعی پا یو ٹین کی او کمو علماء چی دا حالات لی دری دی اگوی والا کہ زینم پا کتابونو کی لی کری دی وی دا دی میزاب سرا دا کعبی دا ناوگی چی کم دا دی سر پلانی مذہب والا و مقام ابراہیم سر بل مذہب والا و حنفی مذہب والا دی طرف تو حجر سرا او دا بل دے دا حالاتو نا اسی دا گو ردیر کولے سوال لے دا آگا چانے چی سو کوئی چی زمان پا مذہب کی دوی ما جمع کول نیشتی وی مولی سیب نستازو پا مذہب کی دا سلور جمعی پا یو ٹیم کی پا مسجد حرام کی سنگ رواوی نا چی دے بیا دا جواب در کئی نویا با یو گر بولی او بلا گر بولی خواہ اس وقت یو سڑی چی با دی دلیل سنی چی دوی ما جمع کول دا محلی پا جماعت کی جائز دی پو گور دلتا تا دا خبرو کم منگو تا جائز یا مستحب دیده پارا نووی چی تا ڈڑا لگوولی و تا پروت دیده دا ما پا اولی که مسئلہ حل کرده دی چی منگ چر تا دا ندیوی دی چیر تا کینا خب پارا موبیل کی گوتی وا
او بیا به زور است رامن دی وهم نه خو انسان دی ود پاتی شو پلار کی رشته بیمارو سکار را پیخ شده جی جمعه تراغه منزدی شوه دی دی تیم که دویم جمع کول مستحب دی دلیل دادی امام ابو داود امام نسائی حدیث را وڑه دی دو عبی ابن کعب رضی اللہ عنہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی صلاة الرجل مع الرجل ازکا من صلاته وحده د سړی موز د سړی سره دا موز غره دی د هغه موز نه چې دی یوازې کې وصلاته مع الرجلین ازکا من صلاته مع الرجل او د سړی موز د دوو سړو سره دا غره دی د سنه د یو سره چې کوي وما کان اکثر فهو احب الی الله او سمره چی دیریگی عدد نوی دا موز دا اللہ وقت نو چو جماعت تا دو کسان رانه نواتو او دا دوی نموز شوه ری نو دا چی دوانه ودریگی دا موز دا اللہ وقت دا دینه چی دوانه یوازی ودریگی یو یوزی تا ورشو بر بزی زمان خلق دا چل کئی کن دغشان آغا حدیثونو طول دیر پار دلیل داگه چی دی چی دا جمع موز دا یوازی موز نا پینزیش درجه غوره دی یو حدیث کرا دی ویش ترجیح غورا دی نو دا دلیل شو کنه ولی تا دا خلق محرومه که دا دی اجرنا او سخاقوی را گلی دی دری کسان دی دو دی سلور دی پینزی دی پریده چا اللہ ورد اجر ورکی او پا دی که او دیر واضح دلیل اگر داده امام ترمیدی دا روایت را ورده امام ابو داود را ورده چه رسول صلی اللہ علیہ وسلم یو پیر دا ملگر و سرناس و جماعت کی فدخل رجل بعد ان انتهت الصلاة یو سڑے راگے او مون شیو یو سڑے جمعات ترانو تو مون شیو نرسول صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی من یتصدق على هذا فیصلی ما سوک با بدبانی صدقو کی چرد سر مونزو کی دے چاہتا ہوئی کمو چی پرز مونز کرے دے اوی تا ہوئی نوی چی فقام احد القوم فصلا مع الرجل نو بدی کسانو کیو پاسی دو او دا گسر موزو کو دا سوچ خبر اسے دا گورا دا سوچ چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم آغ کسانو تترغیب ورکی چی اگوی موز کڑے دے چی دسر ودرے گی چی جمعو کی نو چی دا بہر ندورا شو دوانو جمع ندکڑے تسن دوی تو اجی آوازی موزو کی دیزی که اگچا چی پر از موز کڑے دے اگتا ہوئی وی سوک با صدقو کی نو دے پاسی دا اگر سو دیر دے نفلی شو دا اگر فرضی شو او چیر بہر ندو دری مطلب دا شو چی دا دوی دا پار دا کار غور دے او دا صدق دا نو چی منز دوانو نئی کڑے نو دا گوی دا پار بیا دیر غور شو خابل دلیل والا انس بن مالک رضی اللہ عنہ بارک رضی او دا روایت یا دا اثر امام بخاری معلقن را وڑے دے امام عبدالرزاقم را وڑے دے چاگه او پیر جماعت ترانانو و تو داگه سر داگه سر خادمانو یا غلامانو سر نو تا پوسی تو که جمع شیو تا سموز کرا گوی نا نو ودری دو اگوی لی جمع وار عبدالله بن مسعود رضی اللہ عنہ بارک رضی امام ابن ابی شیب رحم اللہ دا اثر روڑی اخر سی سند والده چاگه جماعت ترانانو و تو داگه سر غر غر علمو امامانو علقما مسروق اسود رحم اللہ طول و سرو چی دوی جماعت ترانو تو مون شیو نو دا قدری کسانو لد امامتی ورکڑا دوی ما جمع پا دی نورم دلائل دی خوبا دی با اکتفاو کو خلاصه دا مسئلی داشوا چی کلا دا محلی جماعت دا محلی پا جماعت کی جمع شیوی او سکسان رالو او دا دا گوی عدد نده خوص اوزر دلاس لیر شیوی رالو نو دا دوی دا پارا دوی ما جمع کول دا مستحب دیه تو جائز نہیں ہوں مستحب دی اللہ والا پا دی اجر ہو رکے او دا غور رد دینا چھو سڑے زان لولاری منسکی واللہ اعلم خواہ